ګور د خلک زنه په توګه جمع چې دته دا کار کو یا دې به غیرت دی یا ولا خبرې شې څنګه موږ باید تر بده ورو د ترکی یا ګوت سره نیولې دي څنګه چې موږ دا ستاسو سره تا جکپت په ماشان دي لاس موټر ورغلی دي تر اکشام سکنه سره په درو ته کړی تا ته څه پېښه ده ته څه کې اګوزه ته څه دې زه پېښه خیر دغه په وجود د نجار نه کړی بیا زغره سره لګیا دي ازغه څه مال ورور زه په چی سره وګایم په ټول دنیا ته دیواله پر نیټ ورک دا چرالی بیا پر چمن نیوز ورکو ته دې خپل چنل دی پر چمن نیوز یې ورک اوس یې نه دی دغه چلی ژ خپل ورکې وای زما د دنیا ملای را باندې وکړه خیر پر چمن نیوز یې ورکو ازغه ته مال ته پتا پر چی سره شم چې وای سي پنځه مړي کړي وای نو بیا ځل سره شم سره وای ای دا چا په خلګه د مشران په ماینه کې غړوي زه ستا کار په چوچ بم کوم ته نه بیا زما ځواب نه وای نه ته ما څه ځای وکړې خیر دا یې وکړو ازغر وای دا کپتن هم خالق دا کارونه کوي وګوره په قرآن کې بل څوک ورکوي دا پر دغه باندې پر نیټ باندې ما کپتن هم خالق یار ته یې سره خلاص ول دا چې زم دای د کړو هم د خپل په باره کې دا کپتن دا پیک آیډیا نه لري دا د پلانا دا وځو دی ما هم د کپتن سره ودې څه دی وروره بیا وځه درته ما ما لري اوس مره ز بیا راته چې زه ما ګل خان نه کا دي د ملک امین الله دی د ملک اسمت دی ته کوټ له کنه راځي ما د سبا وځم ګرځم حالت بسرک شنو اما اخو سر کړی څه ده بیا جوړل چې په نوو سمپشن را کړی دي زه د پاتات روانو ما جوړی کاکا د جابه شا کړی بل د وزې کړه ما را خېلی دي اما څه ده و دې ته مال ګوره په دالر په نوم راځي ولې جکپر په اورد په زور چې څه په ماشه کې نن نه چې زه د جګل د واره پاتاله ولرم د خدای لاندې چنکوانه سره دي سامان سره دي کدا غنه وینه نه بس ګډه ګډه د تاسو اسو شوی مرسته وکړه ګوره چا په بازار کې څو کم لکې او په ماشتي ای سی رالی زه موټر ته وختم عمر صاحب رالی عمر ما ته وای عمر ما ته وای وای دغه دی وای دې صاحب ای سی دی وای وای ای سی دی وای زه چې ورلم ما وو ای سی په کمره کې سره کښېنستو دی به خبرې نه وکړ ای څه ونه ما لیسه هغه ته ما ته شیش کړو ولداغه ما ته دا له مینه ورته وګورې ساده بندا کوي دا مکه خدای ته وګورې دا ما جر دي لغړې دي دا په ماشه مره باندې کوي دا مې موته ولې مرشه ولا ته دا خلګه ما ته نه وای زه چې نن وته ما وروره په دا غل کې خلک هم ورته ولای دي وروره دې را باندې راځي لا کو ټکان شي ابا ټکان اول یې نیمه زله وشت دا شفاکه په دا لاته وشت ټکان په ضروره ته شواس نو دوی دا کل سره وینې سم سره خو سامان زده پاتاله کړلی وو او کوان ډیر وو ابا سره کاش کاش داغه کستا وڅوله دی پر اساس دی دی ولوي بلې په دې کې وشه یا به تاسو ژوند مړاندې کوو په لوکل خلک ما جرنی مړ دې نیم ساو کال کې ځکه کا کوم راغلی ما جرنی مو زاور مته وایي زه مړ مړ کوي باندې وایي په څه شوی اوه خدا پښتنه باید دا څه څه وایي دا را څه څه وایي په څه شوی په پلا د څه شوی څه کوي ما دا کا کوزي سره بس کړی دي ما به دا به زو سره وایي هغه دې زاین نو سره مګر نن په ځلا وای او زما دا زما دا خو به غمه وځي زه وګورم چې کا کړ څه کوي هغه به زه دا زه ته څه کوي کله کوم نو سره دا خو سره دی ما دا په کارا ته زور باندې او بیا کلم نه بیا دغه دا کرنر وو دا دی سی وو ودې دا رالو د دې سم خبره کړې ته روټ باندې وو اجزام د کوشلاغم چې په نا کړې د کله سی پلا بیم را کړې د پښنه بیم را کړې ما ته د تسلی املا دې را باندې کړې په خپل بازار زوخ باندې امر کړې چې مون زوخ باندې امر کړې بلا خان دی وای دا مین روډ دی فلانا ده هی دې کرنر دا وای چشمین روډ یار زه په دامین روډ مار پلا لاس کسانه زما د دې سپور دی کوشته اوس نه غوته
هغه په نیم روډ باندې چې لغړې دی پاکه لغړې دی پاکه نو لیس دی وشم مال مرچ وکي انصاف وکي زه د مرچ شوکې یم د انصاف شوکې یم خو تاسو هم دا وایه موږ بد نه غواړو هېڅکله نه غواړو او غلامي هم نه قبلو یوه خبره واورو غلامي قبلوي غلامي هم نه قبلوي ای چې شم سره ستا از غره را سره وګای دې دلته دی من دا نه باندې سم په زور باندې کوم سلا چی دې سره ته کوم ټکانه وې دې کوم نه دا وې خو را کتام چې کله ګټر وې نو را ځانو نه مل پات غواړو ما ته ته وکړه چا بد غوښتو موږ کې بد نه غواړو من ګر دوزی فاتوزی که غبیزی دریجی پرادوزی که بلکون دریجی دا شي ته موږ موږ وکړ خلک دا خوشی دلا بادر والدی ماجر دی افغانستان نم کوری پاکستان نم کوری ایران نم کوری مجھ لو کر خلقی مجھے او دیر سکلی مجھ افغانستان اکلی ها؟ یو مجھ سکلی دا از او سرکاتم دا تیل کواما و ایجیبسی تیم کواما و از مجھ تیپ منشتر تیم کواما و طول تز دا تیل کواما چه دا واوری پر میرش و چیز میرش زن میرش گوارم انصاف گوارم بدماش نیم لوکلیم د دادی بچیم پر دادی بخاور کیم دا وزمش تو ایمان نو غوره ما نظر د خان لور غلم نظر چمن لور غلم دا خلګه په زوره باندې دا غیب شی وسره په زوره باندې دا دی وو وې سی ته ما خاص وکیل من مرته ایمان مکه خدای ته وګور ای هغه نه چې ګرځوي وې سی ته ما خاص وکیل من مرته ایمان تکان ضربه رکسا تا دوی زاسته شید روان کوچ نه ولی دا سرکار سپورت کوي ولی دا یې چې سپورت کوي کوم اجر به لغړې وي څه کامی خو نه دی یار که دا کام دی ته وروره ګټه دا څه کوم خبرې دی هغه مدیر وروره که چا کوم ګری کریمش دې مدیر نو کار خلګې دی وطن خلګې که څوک دا لغړې ملګری کوي هر کام چې کوي موږ ته به ورته ولاړ ورو موږ بد نه غوردم درته وایم موږ ته یې لیدلې د غبزي کام سره مې بدېده لا هم موږ ډېر پام کوو مړې هم ډېر راکړي نن بېرته نورم هغو سره دوځی ولي خانه ته تول کې ولي ګا ته تول کې موږ نور خلګې ملګري یاست زه چې مون بلاک وای زه ډیر اړین نه وسته دا مې کرا چې بلاکی ته څه پښتنه کو مون په ګټ کار کوم بلاک وای ته یا نه ورک بلاکی ډیر اړین چې دا مې کرا څوک دي دا کوم مون کاکلای خو دې کوم ځای سره پاتې یو وروره مون بد نه غواړم مون ګرځا ا دوی سره په سر خلاصو ا دوی زه ته دم لا پښې شه بده او غدې زه ته پښې شه بده ته څه فارو څه ملګری ته څه شوبایډه امان غوایده موږ دغه ګورته کول چې امان غواړو او وخت کې موږ غوښتي ولې مې غوښتي پلانینګو نو میته ګوره سره فار کوي څه مې درکړي دي ځان قربانو وخت نور سي ناخمه سپیژلیاس مشرانیاس دوانانیاس زستي د ټول شو خو دا کوم خو بد موږ نه غواړو که چا ډبر راته څه کړ ډبر جواب ورکو که ژوند کوو دا موږ خاوره ده پر دا خاوره خو موږ مړه وای موږ شي دان کدی وس مړي شم موږ غازان موږ بابا خان مزار نه ورغی موږ شمون نه ورغی موږ ګلستان نه ورغی خدای برابر دی یوار مې دا وې کی پاسر خان باندې اتا جولی کا کار نه ورشي به ادا په ماشین و څو چا ماته ټلیفون نه وکړي و څه دې و یله ول دا پلانینګ جوړ کړی چې وشتلې یو څه دې چې مونږه راځي په ناو پلانینګ جوړ کړی دی چې وشتلې څه شي موځه ول دې ولای وای بارې کولې نو په موډه کې تا ته سوچ وکې دا سره مې زده شای کوم څه باید دا دې د صبر به کار اخو ان شاء الله هیڅ څه نس کوم غلامي بل خدای کو خدای پیدا کړی خدای پنا کې ډیر مننه ستې کور ودا خدای نه باد Да, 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 да
Mais rápido. Agora.